زه که هر خوا تلی راغلی یم خو ستا په در کې ودرېدلی یم. زه که هر خوا تلی راغلی یم خو ستا په در کې ودرېدلی یم. او خیرالحکیم صاحب دا شعر واورئ چې وی شهید وي په مثال د ژوندي، وی شهید وي په مثال د ژوندي، زه په دې هنر وژلی یم. وی شهید وي په مثال د ژوندي، زه په دې هنر وژلی یم. او تا د رڼا نه یرولی یم، تا د رڼا نه یرولی یم، تورو تیارو کې دې ساتلی یم. او شعر دی چې وسوم هغه د زړه ټکور ګڼم، وسوم هغه د زړه ټکور ګڼم، چا چې په زړه باندې داغلی یم. یو څو شعرونه به د بل غزل ووایم. دا یو نوی غزل دی، قیس صاحب خو اورېدلی دی، عطا صاحب هم اورېدلی دی. عطا صاحب په رنګ او په رڼا باندې مین ومه او یم، په رنګ او په رڼا باندې مین ومه او یم، مطلب مې دا ښکلا باندې مین ومه او یم. او یا ښکلیا زه پښتون یم په یوه باندې پوهېږم، یا ښکلیا زه پښتون یم په یوه باندې پوهېږم، یا ښکلیا زه په تا باندې مین ومه او یم. او شعر دی چې پټ پټ د بڼو لاندې غلی غلی را کتل، پټ پټ د بڼو لاندې غلی غلی را کتل، د ښکلو په دې غلا باندې مین ومه او یم. او شعر دی چې د یار بړق بړق خندا به مې زړګی کو کرښې کرښې، د یار بړق بړق خندا به مې زړګی کو کرښې کرښې، په برق او په برېښنا باندې مین ومه او یم. او وایزه ستا مننه چې جنت دې په ما سود شي، وایزه ستا مننه چې جنت دې په ما سود شي، خو زه په دې دنیا باندې مین ومه او یم. او شعر دی چې د دې نه مې د ذوق او د معیار اندازه لګي، د دې نه مې د ذوق او د معیار اندازه لګي، په شعر د شیدا باندې مین ومه او یم. او شعر دی قیس صاحب چې د جنگ د دې نه مې د ذوق او د معیار اندازه لګي، په شعر د شیدا باندې مین ومه او یم. د جنگ او د وحشت تورې بلا سره په جنگ یم، د جنگ او د وحشت تورې بلا سره په جنگ یم، د امن سپین سبا باندې مین ومه او یم. او د جنگ او د وحشت تورې بلا سره په جنگ یم، د امن سپین سبا باندې مین ومه او یم. او ای جانا د وطن مینه پیدا ده له ایمانه، ای جانا دا د خوشحال خټک یو شعر دی په فراقنامه کې چې د وطن مینه ای جانا را پیدا ده له ایمانه. نو ماته یوه مصره جوړه کړې ده چې ای جانا د وطن مینه پیدا ده له ایمانه، په ګل ګل پښتونخوا باندې مین ومه او یم. ډېره مننه.